بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. لبیک یا رمضان کې زه یو ځل بیا تاسو ټولو ته وایم هرکلی ستړي مشئ جي او یقینا چې لبیک یا رمضان چې کوم تلاوت پکې وشو چې کوم کاری محمد بهادر صاحب وړاندې کو او سپانسر و د ایچ میک د سایډ نه او د تلاوت ترجمه سره په مورنۍ ژبه کې نو هغه زیات په زړه باندې هغه خوږ لګي او هغه کسان چې هغې چا تلاوت کلام پاک نی ویلې نو د هغې دپاره په خپله مورنۍ ژبه کې ترجمه چې واوري شي نو دی چې د هغې زړونو ته پې سکون او راحت ملاویږي. او بله خبره دا چې نن د هفتې ورځ او څنګه چې موږ پرون ویلو چې یاره زموږ د ټولو به بیلې بیلې ورځې وي نو نن به زما او د ستاسو دا ورځ چې دي دا په یوازې وي په یوازې به زموږ ستاسو دا ملګرتیا وي خو د هغې نه وړاندې راځئ چې زه وایم چې یاره زما دا ډرس چې دی دا سپانسرډ دی دا د چا دی دا زه تاسو ته وایم اوس خو به تاسو مدد شوی چې زما ډرس چې وي دا سپانسرډ وي بای مسټر جان شاپینګ مال نیر حیات آباد چینی چوک پېښور رنګ روډ. ښایسته ښایسته سټف هلته راغلی نیو ارایول راغلی د عید دپاره هم او ورسرې ورسرې چې کوم سپرینګ او سمر چې کوم کلرز یې هم راغلي دا زما دا نننی ډرس د هغې د سایډ نه سپانسر تھینک یو سو ویری مچ. او ګرانو لیدونکو موږ سره زموږ شیف نوشروان وي او هغې له به کچن ته م زه ورځمه خو راځئ چې اول زه په خپلو د ښایسته ښایسته چې کوم زموږ مرستیال دي په هغې یو نظر واچو بیا به زه تاسو ته وایم چې آیا زمونږ نن د 18مه روژې باندې څه واقعات شوي دي کمې کمې هغه وي که نه مونږ هغه داسې واقعات دي چې هغه تاریخي دي هغه د کلام پاکه مونږ ته ښودلی دي او زموږ دین اسلام مونږ ته ښودلی دي په هغې باندې هم یو نظر اچو او ورسرې ورسرې چې کوم زموږ بیبیانې دي د چا پیدایش یا د چا د دې دنیا نه تګ په هغې باندې هم خبرې اترې کوو خو دا هر څه به وي زموږ په دې پروګرام کې لبیک یا رمضان کې ما سره مینا شم سره او مینا شم سني ما سره او ما سره به وي زما ښایسته میلمانه ماشاءالله یو زموږ سکالره ده او یو چې دی زموږ بله میلمنه ده نعتخوانې به هم وي دا هر څه فارمیټ همغه دی صرف فرق به دا وي چې نن به زه تاسو سره یوازې یم یعنې جمشید علي خان او ذکي الرحمن صاحب به نه وي هغې بیا موږ سره د اتوار پر ورځ یو ځای پروګرامونو کې پس د اتوار او بیا موږ چې دی بیا بیلې بیلې خپلو خپلو ورځو کې راځو اوس په والي او بړه غونډې کې دمه پس د دمې بیا راځو لبیک یا رمضان یو ځل بیا درته وایو هرکلی ستړي مشئ جي او زموږ میلمانه هم موږ سره راغلي زموږ بهترین سکالر موږ سره ناسته ده روبینا موین هغې ته ویلکم کوو په خیر حال ستړي مشئ جي. او بیا یو بله زه به دا یم چې هغه یو ډېره بهترین کالم نګاره ده یو ډېره بهترین جرنلیست ده یو بهترین زه به دا یم چې انټرپرینور ته هم ځکه ویلی شم چې ډېرو خلکو لی هلته کار روزګار چا نه وال به چا اورېدلي وي کتلي به وي چې دا هغې کې ده او هغه هلته دې سره بلا کسان هلته دې سره کار کوي نو زه ځکه مې ورته انټرپرینور هم وویل ماشاءالله ډېره تکړه ده او د یو داسې پړه لیکه کورنۍ سره تعلق لري چې موږ نن ویاړ کو په دې باندې چې دا دلته موږ سره ده د شاعرۍ او ادیبۍ سره ډېره نږدې ده ډېر کتابونه لیکلي ډېرې سفرنامې لیکلي دي نن به موږ سره هغه هم شیر کوي. ناز پروین ته ویلکم کو په خیر حال ستړي مشئ. تھینک یو سو مچ بہت شکریہ آپ کو. خوش آمدید آپ کا. پشتو نا تھوڑی بہت پشتو تھوڑی بہت اردو ملی جلی. اور روبینا صاحب آپ پښتو بي اردو بي بس تاسو پښتو کې خبرې کوئ نه دومره ښه پښتو نه دی زما الله اکبر بس گزارا بکی نے بدواڑ پختو خپل اسونه ماتو خیر اس خبریں شاہ. اچھا جی آپ سب کی اجازت سے ہمارے جو آج کے جو ہمارے مرستیال جسے ہم کہتے ہیں څنګه چې د ملک حالات خرابېږي لګیا دي نو هر سړي سره غم دی چې د پټرول او د ګیس او د بجلۍ دا به څه کېږي نو زموږ سره الحمدلله دې وخت کې موږ سره زموږ پټرول ډېر ښایسته ډېر تکړه روان دي. راځئ چې یو نظر واچو په خپلو مرستیالو باندې چې موږ سره څوک څوک دي د ټولو ناول دی موږ سره کشمیر پریمیم ګولډ اینڈ وادی بناسپتی موږ سره دی جی بیا موږ سره دی جی روح حفظه حفظې نه پس بیا موږ سره دی طفل بیبي ډایپرز بیا موږ سره دی جی ټرسټډ فوډ او د هغې نه پس بیا موږ سره ټرسټډ فوډ شو. اچھا ټرسټډ فوډ سره سره تاسو لکه زه به سره یو لینک هم سره خیر دی وایم چې دا مزدار مسالې دي یو وسیع رینج آف مساله دي چې تاسو کومه مساله هم تاسو په ټرسټډ فوډ کې غواړئ هغه به تاسو ته چې دی ښه په مارکیټ کې چې کوم ځای تم ځای هغه به تاسو ته میلاویږي په ټرسټډ فوډ یو وسیع رینج آف مساله. اچھا جی بیا موږ سره چې دي مزدور بلډرز اینڈ ډیولپرز مزدور بلډرز ډیولپرز یو داسې پروجیکټ روړي مختلف د خپلو کسانو دپاره چې کې انویسټمنټ وکړي نو فایده او فایده وي او دې وخت کې څلور پروجیکټ یې مارکیټ کې انټروډیوس کړي دي. بیا موږ سره دی جی هایر ایکسپایر لیوینګ چې دی نو هایر موږ سره دی. بیا موږ سره دی جی ایچ میک بلډرز اینڈ ډیولپرز موږ سره دی ایچ میک بلډرز اینڈ ډیولپرز موږ سره دی. بیا د هغې نه پس موږ سره دی جی مغل سټیل ګارډر دی موږ سره مغل سټیل ګارډر نه پس بیا موږ سره دی جی جامی شیری کرشي جامی شیری موږ سره دی کرشي جامی شیری نه پس بیا موږ سره دی جی سټار مکس او د سټار مکس نه پس بیا موږ سره دی جی درستخان بناسپتی
او د درستخان بناسپتی نه پس بیا موږ سره دی جی بینک آف خیبر. بینک آف خیبر د کارډونه انټروډوس کړي دي ګرانو کتونکو په درې وړو کارډونو باندې تقریبا 10 25 او 50% چې دی ډسکاونټ دی تاسو ته. بیا چې دی موږ سره سکون دی. سکون یو داسې برانډ دی چې هغه تاسو لګوئ نو ستاسو دردونه هغې سره بالکل ښه کیږي او دی وایي چې وی چینج لایفز. اچھا جی بیا موږ سره دی جناب والا دا موږ سره دی د انډسټریل الطاف ډیولپمنټس. نو الطاف ډیولپمنټس والا موږ سره دی جی او دی وایي چې تاسو سرمایه‌کارۍ دپاره یو بهترین ځای چې دی هغه تاسو وزټ کولی شئ اسپیشلی چې کوم بهر اوسیږي د هغې دپاره یو بهترین موقع ده. بیا موږ سره دی جی فلک ټیګ لاین چې دی نو وایي کچھ نیا کرتے ہیں. فلک مسالې دي دا هم او دی وایي چې کچھ نیا کرتے یعنی نوې نوې مسالې په دې کې راځي چې تاسو هم نوې پخوئ نو هغه مزدار وي په فلک مسالو کې. اچھا جی بیا موږ سره دی فوجي سپریم کوکنګ آئل او فوجي سپریم کوکنګ آئل چې دی نو دا هم چې دی بنسپتي هم راځي او دې کې آئل هم راځي او د دې یو خپل چې دی نو هغه د ویټامین ا او دی نه بھرپور دی. بیا موږ سره دی جی پانډا. پانډا وایي چې صفائی او حفاظت ساتھ ساتھ یقینا چې څوک هم دا یوز کوي نو ته پتې چې دی فواید څه دي او د دې چې دی فایدې څه دي. بیا موږ سره جی په کچن کې چې دی نو 6B دا 6B یو مختلف چې دی نو رینج آف پروډکټس دي چې تاسو ته سویټ کینډیز او وسرې یعنی ډرنک چې دی چې کوم راځي هغه دی پکې. بیا وسرې خو ماسټر مکس هم وایي وادي بنسپتي هم او وسرې هلته موږ سره د روح افزا. نو دا زموږ د کچن پروډکټ دي مېلمنو دپاره چې کوم راغلي او بیا موږ لږ ساعت پس وایو نو زه یم چې اول مېلمنو نه لږ غوندې تپوسونه وکړو بیا چې دی نو زه کچن ته ورځم نو اول خو ناز پروین صاحبه دا راته ووایئ چې لایف څنګه روان دی او روجو کې لایف څنګه وي. سب سے پہلے تو میں خیبر ٹی وی کو بہت بہت مبارکباد پیش کروں گی. لبیک رمضان ٹرانسمیشن ڈیر انٹرسٹنگ دی اور میں بچوں کے ساتھ بیٹھ کر روزانہ دیکھتی ہوں اس کو اور بہت لطف بھی آتا ہے. پکی بات ہے. اور بہت مزہ آتا ہے اس کو دیکھنے کا کیونکہ میں چاہ رہی ہوں کہ میں پشتو کو زیادہ سے زیادہ سیکھوں تو میں مشرق اور خیبر ٹی وی کو ہر وقت دیکھ رہی ہوتی ہوں تاکہ میری جو پشتو ہے وہ برش اپ ہو جائے اچھی ہو جائے. ابھی بھی میں گزارا بہت اچھا کر لیتی ہوں الحمدللہ. تاسو چې هغه دوه درې خبرې وکړې که نه هغه ډېرې ښه راغلې چې زه کور کې ماشومانو سره یې ګورم. ہاں بالکل بالکل. اور دوسری بات یہ کہ زندگی الحمدللہ بہت اچھی گزر رہی ہے اور آئی تھنک کہ میری زندگی کا جو بیسٹ اس وقت ہے پارٹ وہ گزر رہا ہے کیونکہ مجھے بچے بڑے ہو گئے ہیں, گھر کی ذمہ داریاں بھی کم ہو گئی ہیں اور جو میرے اندر کے جتنے شوق تھے لکھنے کے, لکھانے کے اور سکھانے کے اور چائنا ونڈو کو چلانے کے, دنیا گھوم چائنا ونڈو کلوزڈ ہے روزوں میں کہ نہیں چائنا ونڈو اوپن ہے جی. اسی طرح لوگوں کی اسی طرح بالکل بالکل اسی طرح بلکہ ابھی زیادہ آ رہے ہیں. رمضان میں لوگ ذرا فارغ بھی ہوتے ہیں نا تو وہ رمضان میں کلوز ہوگا نہیں رمضان میں بھی ہمارا اسٹاف بھی آ رہا ہے, ہم لوگ بھی جاتے ہیں. چائنا ونڈو روان دوائیں, کسوٹی اخبار روان دوائیں, تو یہ ساری جو ہماری ایکٹیویٹیز ہیں وہ ماشاءاللہ سے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. او مزے خبره دا چې کله تاسو چاینا وینډو ته لاړ شئ که نه نو هلته چې کله تاسو ګرځئ که نه تاسو فیل کېږي نه چې تاسو آیا پاکستان کې کیوں میں نے بھی وزٹ کیا تاسو ته به داسې لګي تاسو په چاینا کې ګرځئ. اسپیشلی دی چې کوم هغه چاینا وال جوړ کړی دی که نه هغې سره سټیرز دي پوڼو باندې کښېنئ تاسو بالکل لګي چې تاسو واقعي ایکچوئل لاړئ چاینا ته لاړئ او د هغې بلکہ آپ نے سفر کیا ہوا ہے تو اس پہ آپ نے کتاب بھی لکھا ہوا ہے. بالکل تو یہ میرا سفرنامہ ہے. سفرنامہ یہ ہے شنجان کے خوشحال ویگور اور مستنصر حسین تارڑ صاحب نے چین پہ سفرنامہ لکھا تھا, ابن انشا نے لکھا تھا, لیکن ابھی تک کسی خاتون کا سفرنامہ کے پی سے نہیں تھا. ماشاءاللہ تو آئی ایم دا فرسٹ فیمیل ٹو رائٹ اباؤٹ چائنا اور یہ 10 دن کا ہمارا سفر تھا اور اس کو میں نے لکھا اور جس نے پڑھا جس کو بھی میں نے دیا اس نے یہی کہا کہ میں نے 2 دن میں ختم کیا. وہ کہتے ہیں کہ یہ اتنا انٹرسٹنگ تھا. اپنے منہ میاں مٹھو نہیں بننا چاہیے, لیکن اتنا کہوں گی کہ جس کو بھی دیا اس نے یہی کہا کہ ہم 2 دن میں اس کو ختم کیا کیونکہ ہم اس کو ہاتھ سے نہیں رکھ سکتے تھے. یہ اتنا دلچسپ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور یہ کب آپ نے یہ کتاب چھپوائی؟ یہ کتاب 2024 میں چھپی. 2024 میں مطلب ابھی کچھ جی زبردست. مزے خبره دا ده چې دی وایي چې لکه غټ بک خلک په 2 ورځو کې نشي سټډي کولی که نه, لکه ډیفینیټلی بکس کې تھوڑا تھوڑا ټایم لینا او دا وایي چې خلکو په 2 ورځو کې ختم کړی. دا ماشاءالله یو غټ کامیابی ده, اس کو کامیابی میں کہوں گی. اچھا جی بیا سره تاسو چې کالمز لیکه لګیا او د تاسو کالمز نه صرف دلته په پاکستان کې بلکې پاکستان نه بهر نور داسې ممالک بهر ممالک کې تاسو کالمز چې دي اغازي او الته چپ کیږي لګیا دي نو دا هم یو اعزاز تاسو ته حاصل دی کہ ناٹ اونلی ان پاکستان سے باہر کی دنیا میں بھی آپ کے کالمز جو ہے تو وہاں پہ چھپتے ہیں. اچھا دارا تو ہے
جو پشتو میں بولوں گی تو آپ کو سمجھ آئے گی. سمجھ دوں گی. آپ کو پشتو میں بیا سي شو دا راته وای کنه د ځینې شیونه چې د ماشومانو کې جینیټیکلی راشي، ځینې شیونه دا چې کسی کو دیکھا دے کې د چانه سړی راغ واخلي. نو ستاسو دا د لیکای دا شوق، د کالمو دا شوق دا چرته نه راغلو؟ اچھا اس کے بارے میں سچ بولوں گی. ایک تو یہ کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ بچپن سے شوق تھا، تو واقعی بچپن سے تو شوق تھا، لیکن جب شادی ہوئی تو امجد عزیز ملک صاحب، بالکل ٹھیک ہے، وہ سینئر جرنلسٹ ہیں. دیور میرے ارشد عزیز ملک صاحب. تو سسرال میں تو اخباری ماحول، صحافیانہ ماحول، تو پڑھنے کا، کیونکہ میں اکلوتی ہوں اور 3 بھائی ہیں میرے نا. اچھا 3 بھائیوں کی 1 بہن. ہاں، تو میری کوئی وہ جیسے لڑکیوں کی مصروفیات ہوتی ہیں نا، گڑیوں سے کھیلنا، ایسا ویسا نہیں تھا. بس ابو نے لائبریری کا ممبرشپ بنا دیا تھا برٹش کاؤنسل کا. ارے ماشاء اللہ. تو 4th کلاس سے، اور پھر وہاں سے پڑھنے کے جراثیم ایسے لگے کہ پھر پڑھتے رہے اور پھر سسرال میں بھی آغشان اور سسرال بھی ایسا ملا. تو پھر جو دوسری بات یہ کہ ہسبینڈ بہت زیادہ سپورٹیو تھے. انہوں نے میرے شوق جو تھا جب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ بالکل انکریج کیا. اور اس کے بعد یہ سفر ایسا ہے کہ کالم نگاری جو ہے نا وہ اتنا ایک دلچسپ وہ ہے نا. دیکھیں کتاب تو آپ خریدیں گے یا کوئی گفٹ دے گا، کالم جو ہے، اور اب ڈیجیٹل آپ کو پتا میڈیا تو ڈیجیٹل ہو گیا ہے، تو آپ کالم لکھتے ہیں اور ساتھ ہی آپ سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں اور پوری دنیا میں لوگ اس کو پڑھ لیتے ہیں. اور جیسے میں ابھی آئی ہوں نا تو میں دیکھ رہی ہوں کہ جیسے وہاں پہ لائیو کوکنگ ہو رہی ہے، یہ صاحب بیٹھے ہیں رمضان میں، آپ کو دیکھ رہی ہوں، ماشاءاللہ آپ کی ڈریسنگ دیکھ رہی ہوں، مجھے آپ کا سیٹ اتنا انسپائر کر رہا ہے. تو مجھے یہاں پر سے 7-8 کالمز کا مواد جو ہے مجھے مل رہا ہے. ماشاءاللہ. زبردست. مطلب ہر موضوع پہ آپ ایک نہ ایک لکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست جی. اچھا دی ہسبینڈ ماشاءاللہ هم یو ډیر سینیئر موست سینیئر جرنلست ماشاءاللہ. او زه به وایم چې د چاینا وینډو آیډیا هم د هغوی وه، هغه بیا تاسو ډیولپ کړه، هغې کې بیا تاسو ماشاءالله لګیا ټوګیدر تاسو کار کوئ، بیا ستاسو سفر هم پکې چې دی هلته وشو ماشاءالله. دې ټول هر څه باندې به راشو. اوس به موږ روبینا صاحبه له راشو. روبینا صاحبه چونکہ آج جنگ بدر کا واقعہ بھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. ټولو خلکو ته پته چې په نن ورځ باندې د هغه د جنگ بدر فتح چې کوم موږ مسلمانانو ته حاصله شوې ده الحمدلله الحمدلله، ځکه چې چرته دومره لوی د هغې یو لشکر تیارېده، چرته موږ 313 لشکر باندې چې د الحمدلله دغه فتح نصیب کړې ده. نو په دې باندې هم خبرې اترې کوو او وسرې به یو وړه غونډه کې دمه والو، پس د هغې بیا راځو. لبیک یا رمضان. ما د روبینا صاحبه نه چونکې زموږ سکالر ده، دې نه ما تپوس کړو چې آیا مونږ نن هغې واقعې باندې د جنگ بدر په واقعې باندې لږې غوندې خبرې وکړو چې زموږ چې کوم ناست دي زموږ لیدونکو هغې ته هم هغه تاریخ لږ رایاد شي او هغې ته هم پته ولګي الحمدلله. او دا د تاریخ هغه جنگ دی چې تر قیامته پورې څومره هم جنګونه کیږي د دې هغه ریکارډ نشي ماتولی. دا دومره یو کامیاب جنګ و زموږ، ځکه چې چرته 1000 او چرته 313 او په هغې کې بیا ماشاءالله مونږ ته الله ګواه دی چې کلام پاک کې ښودلي شوي دي، ویلي شوي چې په دغه جنګ کې فرشتې راغلی وي د دې زمونږ دغه 313 چې کوم زمونږ سپه سالار وو د هغې دپاره مدد دپاره. په دې به هم خبرې کوو. مونږ سره زموږ کوم مرستیال مونږ سره دي په هغې باندې به یو نظر واچو چې مونږ سره د اسلام آباد چای. اسلام آباد چای وایي چې د رمضان په دې د برکتونو په دې میاشت کې چې کله تاسو خپل کور ته اسلام آباد چای روړ، نن اسلام آباد چای چې دی هغه صحي او افطاري هر لمحه جوړوي بهترین خاص اسلام آباد چای. او دا وایي چې د دې رنګ هم ډېر مضبوط دی، ښایسته رنګ یې دی او ذایقه هم ډېره مزداره ده. نو او په ډېره تیزۍ سره خورېدو والا چای چې ده نو هغه ده اسلام آباد چای. بیا موږ سره دی جی ټفل بیبي ډایپرز. ټفل بیبي ډایپرز وایي چې دا د پاکستان فرسٹ ISO 9001 سرټیفاید بیبي ډایپرز دي او دا وایي چې د دې یوز نه صرف د ماشوم دپاره بلکې د مور پرسکونه خوب دپاره هم بهترین دی. دا په ماشوم باندې ریشز نه جوړوي، ماشوم چې دی هغه بار بار چې دی نو دی هغه ډایپرز نه لمدېږي، ډېر ټایم چې دی ماشوم چې دی هغه کمفرټ سکون کې ساتي. او موږ سره د دې د سایډ نه راغلی دی موټر سایکل چې کوم به انشاءالله د ناتخوانو ترمنځ مقابله کېږي. بیا به ګورو چې آیا د ټفل بیبي ډایپرز دا موټرسایکل څوک ګټي. او راځئ چې اوس موږ راشو په خپلې مېلمنې باندې او مغه خبره به روبینا بیبي زه بیا هم وکړم چې د جنګ بدر په واقعې باندې موږ لږ غوندې نن ورځې په حساب باندې چونکې نن 19 روژه ده. جی پہلے تو آپ کا شکریہ کہ اتنے خوبصورت وہاں میں اتنے خوبصورت پروگرام میں مجھے آپ نے بلایا، اس کا حصہ بنایا، تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی. اور واقعی آج کا دن ہماری اسلامی تاریخ میں ایک بہت بڑا دن ہے، اور اس دن کو یوم فرقان بھی کہا جاتا ہے کہ جب حق و باطل میں اللہ پاک نے واضح فرق کر کے بتا دیا. اور یہ دن ہمیں بتاتا ہے کہ حق تھوڑا ہوتا ہے
لیکن ہمیشہ غالب آتا ہے. بے شک. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس دن دعائیں کرنا اور اللہ کی بارگاہ میں اس طرح رو رو کے دعائیں کرنا کہ حضرت ابوبکر صدیق آپ کو آ کے اٹھاتے تھے اور آپ فرماتے ہیں کہ آپ کی ہاتھ اتنے اوپر اٹھ جاتے تھے کہ میں آپ کی بغل مبارک کی چمک دیکھ سکتا تھا اور آپ روتے تھے اور فرماتے تھے کہ اللہ آج کے دن اگر یہ چند لوگ جو تیرے نام لے گا یہ مٹ گئے تو دنیا میں تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا. اور اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ بہت ایک ایسی دعا ہے جس کو ہم اگر پڑھتے ہیں تو حیران ہو جاتے ہیں اور رونگٹے کھڑے ہو جاتی ہیں. رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ وہ جو مٹھی بھر حضور کے جان نثار صحابہ تھے 313 تو ان کی وجہ سے اسلام قائم رہا. حضور کی دعا پھر اللہ پاک کو اپنے اس محبوب کی دعا پہ اتنا پیار آیا کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے گھوڑوں پہ سوار لشکر اتارے فرشتوں کے جبل ملائکہ اگر اللہ پاک توفیق دے اور وہاں جا کے ہم اس پہاڑ کو دیکھیں تو انسان کو واقعی محسوس ہوتا ہے کہ یہاں پہ 5000 فرشتے اترے تھے اور حضرت جبریل امین جن کا کام وہی لانا. لیکن اس دن وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے باقاعدہ وردی پہن کے اور زرد رنگ کا امامہ ان کا اور وہ گھوڑے پہ سوار اور فرشتوں کو اپنے ساتھ لیے اس جبل ملائکہ پہ اترے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے تسلی دی. اب چند تلواریں اور کچھ اونٹ بعض صحابہ یعنی باری باری سوار ہوتے تھے. اس قدر عالم تھا کہ نہ اسلحہ تھا نہ سواریاں تھیں لیکن اللہ پہ اس کے رسول پہ مٹ جانے کا جو جذبہ تھا اس نے اس تاریخی مارکے کو امر کر دی. ایسا غزوہ وہی ہے چکل دا فرشتے اسمان نراکش و دید مدد پارا نو دا حضرت علی حضرت عمر اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ توری ودا سے چلے دے لکہ دے بجلے. بالکل ایسے ہی تھا. اور بعد میں صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ایک کافر کو قابو کرتے تھے اور اس کا تلوار سے سر اٹھانا چاہتے تھے اڑانا تو ایک آواز آتی تھی اور اس کا سر اڑ جاتا تھا. تو حضور نے فرمایا کہ یہ ملائکہ تھے جو ان کے سر اڑا رہے تھے. تو یہ ایسا دن تھا کہ جس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میدان میں پہلے آئے ایک رات پہلے آئے تھے جی اور وہاں پہ وہ انہوں نے سارا جائزہ لیا. پھر آپ نے اپنی عصا مبارک رکھ کے ایک ایک جگہ کی نشان دی کہ یہاں پہ یہ گرے گا یہاں پہ یہ گرے گا یہاں پہ یہ گرے گا. ایسا ہی ہوا. اور وہ کنواں جس میں کہ ان کے 70 مقتولین کو ڈالا گیا کہ جب غزوہ ختم ہو گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس میں ڈال دیا تو پھر آپ نے آ کے وہاں کہا فرمایا کہ ہم نے تو اپنے اللہ کا وعدہ سچا پایا. یہ بتاؤ کہ تم نے کیسے وعدہ پایا. تو حضرت عمر فاروق فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ فدا کا امی ابی کیا یہ آپ کی بات سن رہے ہیں. حضور نے فرمایا یہ تم سے بہتر سن رہے ہیں لیکن یہ جواب نہیں دے سکتے. تو یہ ایسا مارکا تھا جس نے اسلام کو مضبوط کیا کفار کے دل میں اسلام کا روب ڈالا اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانثاروں نے ثابت کیا کہ تعداد نہیں ایمان جو ہے وہ میٹر کرتا ہے. ایمان کی پختگی میٹر کرتے اور پدغ جنگ کے زمونگا مسلمانانو تقریباً 16 کسانو جامع شہادت نوش کرو اور ان کے تقریباً کوئی 17 جو ہے تو 16-17 کے قریب جو ہے ان کے. اور آغا مغرورہ ابو جہل مٹی میں بالکل آغوی کا نا خور سرم رغشو غروری والا مات کھڑو ایسا ہی تھا. الحمدللہ دا آغا تاریخ تے جدا نہر دو والا تاریخ تے دا زمین طول امت مسلمہ دا پارا دا دے یو فتح یو دا سی کامیابی دا چی دا سنگ مولی کنا چی تا قیامت تک جتنی بھی جنگیں لڑی جائے گی اس کا کوئی ریکارڈ نہیں. اور اس میں شریک صحابہ کو جو درجے ملے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد یعنی بدر صحابہ جو بھی کریں وہ معاف ہے. تو جب اس کے بعد بھی خلفۂ راشدین جب بھی وظیفے مقرر ہوتے تھے بیت المال سے تو سب سے پہلے بدری صحابہ کو ان کا حصہ دیا جاتا تھا. اور بدری صحابہ اس پہ بہت رش کرتے تھے کہ ہم وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز سے معافی عطا کر دی ہے. تو جنگ بدر کا میدان اور وہاں پہ حضور کی جنگی حکمت عملی اور پھر وہاں پہ پہنچ کے پہلے کنووں کو دیکھنا پھر پانی کا بندوبست کرنا پھر وہ کنویں جس میں کفار مکہ نے زہر ملا دیا تھا وہاں سے ان کو روکنا اور پھر اپنے صحابہ کے لیے جو سب سے پیاری بات ہے وہ حضور کا دعا کرنا اور وہ کمبل اور جہاں حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم آپ کے لیے بطور باڈی گارڈ کھڑے رہتے تھے اور حضرت ابوبکر صدیق آپ کو سنبھالتے تھے. تو میں تو جب بھی حضور کی وہ دعا یاد کرتی ہوں میں رو پڑتی ہوں کہ یا رسول اللہ
आप हमारे लिए इतना रोए और आपने इतने हाथ उठा के दुआ किए कि अबू बकर सदीक फरमाते आपकी कमली कंधे से गिर पड़ती थी, बार बार कमली गिर पड़ती। मैं आपको आपके उठाकर फरमाते थे कि आप गम न कीजिए, अल्लाह आपको अकेला नहीं छोड़ेगा, और वाकई अल्लाह ने आपको अकेला नहीं छोड़ा। बिल्कुल, सुभान अल्लाह जी। बहैसियत मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह چې کله موږ داسې کیسې اورو کنه ایسے رونټے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مطلب نن مونږ وایو چې بھئی دا وشو سوچو کې چې زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا د مخه چې دا کائنات آباد ده هغه څومره سختي برداشت کړي دي د دین اسلام د پاره، دین اسلام د خورولو د پاره. زمونږ د ټولو د مسلمانانو مور بیبي عائشه رضی الله عنها د هغې یوم وصال باندې هم خبرې کوو. خو اول زه ورځم کچن ته چې په کچن کې څه پخېږي. ٹھیک ہے نا؟ اچھا جی پہلے بریک لنو. چلو جی اول والے بریک پس هغې بیا راځو. لبیک یارم ویلکم په خیر راغلی یو ځلې بیا لبیک یا رمضان تاسو ګورئ جی لایو د پېښور سټوډیو نه نیغ په نیغه. او دې وخت کې چې دی زه د کشمیر پریمیر ګولډ بناس کوکنګ آیل اینډ وادي بناسپتي په کچن کې ولاړه یم چې پکې وسرې موږ سره دي کرشي جامي شیري چې 100% اوریجنل ارکیات نه تیار شوي دي، سٹار مکسر دی پکې او 6 بی دی موږ سره. بس دغه دي زموږ ټول هغه مسالې خو نن نشته که نه. اوکې جی نو السلام علیکم په خیر راغلی. څنګه نو شروان بھائی جوړ ټیک ټاک یې څه پخېږي نن زموږ کچن؟ نن یو بیف بنو پلاو دی، بیف بنو پلاو یو اچاری چکن مشهور بنو ورجی چې کوم جی دي. بالکل اوکې یو اچاری چکن دی اچاری چکن او سره نه سوري دم چکن دی دم چکن او اچاری بیف ته اچاری بیف دی اچاری بیف دم چکن او سره چکن جنجر دی چکن جنجر دی نن ما اچارو جو ټیک شو چکن او سره جی هغه دی چکن هغه کباب دی سره پټیټو کټلس. اوکې پوټیټو کټلس دی او هغه سویډش موږ څه شي دا جوړ دی کړی نن دی د ته کیسری کیروم وي او زعفرانی کیروم وي کنه. ځکه چې زعفران دی نو کیسری کیر او زعفران او د پاسه به څه ګارنش هم د پاسه موږ دا هغه چو کرشي جامي شي کرشي جامي شیري نو دا کرشي جامي شیري او دا د مخکې نو شروان تیار کړی دی بالکل چې دا لږ یخ شي ځکه چې بیا رو جماعتي کې دا بیا ډېر زیات خوند کوي. او دا وګورئ دا د کرشي جامي شیري نه د دې ګارنشینګ کیږي. واه ګوره د هر یو رغه کلر یو خپل جدا جدا اهمیت دی که نه. اوس ته وګوره کرشي جامي شیري سره د دې ګارنشینګ وشو د څومره ښایسته ښکاري. واه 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 بلډ ریډ ښایسته. او کرشي جامي شیري خو هسې هم تاسو ته پته د ګران لیدونکو چې هغه اوریجنل د ګلاب د ارک نه او د سندل د ارک نه تیار کړی شوی دی 100%. ښه چې دا خو زموږ ریسیپي اوس چې کوم بیف بنو پلاو ته پخوئ که نه هغې مین ریسیپي څه ده؟ ها بیف بنو پلاو دی چې ما 1 کیلو وریجې اخیستې وي که نه خو ګران کتل د دې چې کوم مین هغه ده دې کې وریجې چې لږې زیاتې نرمې لکه بالکل به ولاړې وي لږه نرمه به یې زیاته که نه. او سره بیف چې کوم دی هغه به همداسې چې ډېر زیات نرم نو شروان بھائی لکه ته مونږ همیشه وایي کړی کړی چاول که نه لکه نیغې چې وریجې لمدې ني خټې ني. بنو پلاو همیشه وریجې لکه سلیخ دا ولې دا یو خو بیف د هغې ډېر زیات نرم وي که نه. یو د بیف یخنۍ کې او یو د دې چې کوم د بنو هغه اوریجنل د دې طریقه ده هغه دی چې دا وریجې به لږه زیاته نرم وي. اچھا کله کله بني لکه داسې لکه ماته شان که نه. نو د دې هغه چې کوم دی د دې اوریجنل چې کوم دی ریسیپي نه همداسې ده همداسې ده. اوکې نو هغې کې به مونږ بیف پکې ډېر ځینې غوښه څنګه چې تاسو وایي چې غوښه ښه ډېره چې او نرمه لکه داسې چې څنګه لاس وړي چې نرمېږي داسې ریشه اوکې جی دا دی هغه ده. او سره موږ جی دم چکن دی ورسره او دم چکن ګران کوټ ډېر آسان تاسو دا چلو کې چې ټول مخکې به چکن ووینځي هغې نه پس چې کوم دی کشمیر کوکنګ آیل به والی تقریبا کوارټر کپ نه هم کم هغې چې اوږه ادرک پیسټ او د اوږه ادرک پیسټ به چې مسالې چې کومې ستاسو خوښې دې کې چې ګرمه مساله زیره مکس مساله دا ټول به چې تاسو مستو کې یو پیاله مستو کې مکس کړئ او د چکن د پاسه به ولګوئ چې کله ښه دا میرینیټ شي که اوور نایټ نه زیات ښي هماغه کشمیر کوکنګ آیل کوارټر کپ به والی هغې کې به دا واچوئ او په دم به یې کېږدي لکه ډېر زیات اوبه دې کې نه لګي هماغې کې په خپله دم شي او یو دوه الوګان ورسره کېږدي نو دې ټېسټ زیات الوګان به سره سټیم کېږي او پخېږي. ښه یو څیز تاسو ګوره دغه د شاته پټې ښودلې دا مو نه وې که نه د غندلو ساګ یې یاد نه کړو که نه دا ګوره واه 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 نو شروانه هر څه دي یو خوا ته که دا ساګ دی او دا ساګ دی بل خوا دا غندنه خو ډېر آسان دی ها ډېر آسان دی او داسې ده سپیشلی په ساګ کې چې کله تړکه ورکړي او کله دا سره ګول مرچکي پکې واچوې که نه ژوندي خورې او د نوړۍ داسې معدکۍ ورسره یې خورې جوار واه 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 څه خوند کوي شو کار نه کېږي
پاسورډ غواړي پته راته. اچھا جی نو شروان نه بس تاسو کوم چې آیا د دې ساګ ریسپی څه ده؟ نو تاسو به دې ساګ ریسپی وایي او زه ورځم هلته چې مېلمنو سره کښېنم چې خفه نه شي چې زه یوازې پرېښیم. نو تاسو ریسپی ووایئ. جی ګرام کتونکو ټول نه مخکې دا ساګ به تاسو والئ نري نري به کټ کړئ چې کله کټ کړئ خو دا تاسو بویل کوئ نه دا به ډایرکټ دی کې اوږه ادرک پیسټ ټماټر پیاز او سور مرچ کې دا به ډایرکټ هر څه واچوئ او فرائی کوئ به دې باندې به ډکنه نه ایږدئ که نه دا به داسې تقریبا 10-15 منټ کې به فرائی کړئ او کشمیر کوکنګ آیل به والئ تقریبا کوارټر کپ ایسه به دا فرائی کړئ او همداسې چې هغه شي فرش به تاسو کړئ خو کوشش کوئ چې دې باندې ډکنه کښېنه دی ځکه دې رنګ هم خرابېږي او دې ټیسټ کې هم فرق راځي او آخر کې به دې باندې لږ شان سوکې میتي واچوئ بس د هغې ټیسټ به ډېر زیات ښه راځي تاسو دا دې ریسیپي دی. زبردست شهروان بھائی تگڑے بندے ہو ځکه ما وختي ستا تعریف وکړو ناسته مې ویل چې ماشاءالله دې په یوازې کسه لس 15 چینل زموږ ریسیپیز تیاری او ډېرې مزداري وي ماشاءالله دې ریسیپیز. اچھا جی مونږ به نازلم راشو بیا مونږ واقع بیانو ناز دا راته ووایه چې ماشاءالله کله ستاسو مونږ کو د چاینا وینډو ذکر وکړو دا آیډیا څنګه راغله چې په پاکستان کې دننه کسان چې چاینا ویزا نشي ملاوي دي ټیکټ نشي ملاوي دي هغوی د چاینا وزټ وکړي او تاسو اکچوال هماغه شی نه دلته راوړي دي او هغه تاسو چې دی هغه ډیکور کړي دي. نو دا آئیڈیا د ستاسو وا دا د امجد صاحب وا دا څنګه آئیڈیا ڈیولپ شوا؟ ایسا ہے کہ یہ آئیڈیا جو ہے نا یہ امجد ملک صاحب کا ہے. اچھا. اور امجد ملک صاحب کی جو ایک بات بڑی زبردست ہے کہ وہ قوم پرست ہیں ہمیشہ اپنے صوبے کے لیے اپنے صوبے کے لوگوں کے لیے سوچتے ہیں. ٹھیک. تو چائنیز ایمبیسی میں ہمارا آنا جانا تو تھا ٹھیک تو وہاں پر ابھی ہم لوگ بھی اس بات کو فیل کرتے ہیں. دیکھیں کہ اسلام آباد کراچی لاہور وہاں پر آپ کو بے شمار چائنا سینٹر ایگزیبیشن سینٹر وہاں پر مل جائیں گے لیکن پشاور میں ایسا نہیں تھا. تو امجد صاحب نے جب چائنیز ایمبیسڈر سے ملاقات کی تو انہوں نے آئیڈیا فلوٹ کیا کہ وائی ناٹ پشاور. اور آپ کو پتہ ہے کہ آنے والے دنوں میں پشاور کی ایک بڑی پیوٹل رول پلے کرے گا. زبردست. اس لیے کہ جو سی پیک کی روڈ ہے وہ یہاں پشاور سے لے کر اب جائے گی افغانستان اور افغانستان سے پھر آگے سارے مڈل ایسٹ جو ہے نا اور مڈل ایشیا سارا اس کو کنیکٹ کرے گا. تو پشاور کا اس میں بڑا مرکزی رول ہے. تو اس لیے پھر انہوں نے جب درخواست کی تو جو چائنیز ایمبیسڈر تھے اس وقت کے یاو جنگ صاحب انہوں نے کہا کہ واقعی پشاور میں ایک ایسا سینٹر قائم ہونا چاہیے. اور پھر میں نے اور میرے ہسبینڈ نے ایک جگہ لی اور 10-12 دن ہم لوگ دن رات وہیں پہ تھے. ہم نے اس کو رینوویٹ کیا اور پھر چائنا ونڈو جو ہے یوں اس نے جنم لیا ماشاءاللہ. اور چانی کتلی مسٹ وزٹ ہو کے سب لوگ آ سکتے ہیں نا ہر چاہتے پارے دیکھا نا. بالکل کوئی یہ تو نہیں ہے کہ نہیں کوئی ریسٹورینٹ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا. اور اس کی کوئی آنے کی فیس یا نہیں کچھ بھی نہیں ہے. چائنا ونڈو جو ہے وہ اپنے دروازے کھولے ہوئے ہیں اور ابھی تک 8 سال ہونے والے 8 سال میں کووڈ کے 2 سال ڈال بھی دیں تو تب بھی 4 لاکھ لوگ اس کو وزٹ کر چکے ہیں ماشاءاللہ. کیونکہ وہاں پہ آپ کے ساتھ ریکارڈ میں چیزیں آ جاتی ہیں. جی بالکل بالکل. میں خود ریکارڈ جو ہے اس کو مینٹین کرتی ہوں. زبردست. اور نہ صرف یہ کہ اسٹوڈنٹس آتے ہیں بلکہ آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ نرسری سے لے کر یونیورسٹی تک کے بچے وہاں پر آتے ہیں. اور مختلف ڈپارٹمنٹ سره تعلق لرونکي خلک التزي التماشومان بوزي یا خپل غويزي غي وزټ کوي. نو ماشاءالله دا یو چې دین یو شارټ وزټ اف چاینا دی او ډیر بالکل تاسو دا سه لګي چې لکه اکچوال ځکه چې ډریسینګ هم د تاسو هغه شانتي واچوي چې کوم دا غي د دور چې کوم کپڑے بوي نو هغه د تواچو تاسو بیا واقعي فیل کیږي تاسو په چاینا کې ګرځي. نو ماشاءالله یو خو آئیډیا د تاسو اوس چې تاسو فیوچر کې ودا موږ ته ډیر زیاته فائدہ رسی ماشاءالله. اور اس کی کوئی چارجز نہیں ہے یہ سب کے لیے اوپن ہے اور ہفتے کے 6 دن ہمیں تو بلکہ اتوار کو بھی کبھی کبھار مجھے میرے ہسبینڈ کو آ کے کھولنا پڑتا ہے کہ لوگ آتے ہیں اور وہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز آپ اس کو کھولیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دا وہی برا یو گٹا دی یو سوچ دی یعنی ہزاروں لوگ پھر رہے تھے لاکھوں لوگ پھر کسی کوئی آئیڈیا نہیں آیا تھا. ماشاءاللہ آپ لوگ کو اعزاز حاصل ہے. اچھا جی مونږ بوس راشو بیا ما خبر لا چې لا اله الا الله محمد رسول الله باندې یقین کول والا د ټولو مور حضرت عائشہ بی بی رضی الله عنها دا غي یوم وصال دنن پاغي باندې به خبرې کوو. خو تاسو وی چې دمه والے جی اچھا اوکے جی. نو په یوم وصال باندې هم خبرې کوو او موږ سره غټه خبره ده چې الحمدلله موږ سره ناسته ده زموږ ډیره بهترین سکالر ده څنګه چې جنگ بدر باندې هغې تفصیلا تاسو ته یو بریفینګ درکړو. یقینا چې اوس به موږ چې دی د بی بی عایشه په یوم وصال باندې هم تفصیلا خبرې کوو. نو راځئ چې اول په دې باندې خبرې کوو بیا موږ راځو. جی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی وہ زوجہ ہیں کہ حضور کو اپنی سب ازواج میں بی بی خدیجۃ الکبریٰ کے بعد سب سے زیادہ محبت تھی. اور بی بی عائشہ صدیقہ وہ ذات بابرکات ہیں
کہ جو واحد کنواری خاتون تھی جن سے آپ کا نکاح ہوا، اور یہ وہ حضور کی لاڈلی بیوی تھی جو حضور کے آگے آپ کی اشعار پڑھتی تھی، آپ کی نعت پڑھتی تھی، اور آپ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمانوں سے ان سے نکاح کا حکم آیا. حضرت جبریل بشارت ہوئی نا، حضرت جبریل میں ان کی کپڑے میں تصویر لے کے آئے تھے اور حضور کو بتایا تھا کہ یہ آپ کی زوجہ ہے. اور پھر حضرت عائشہ صدیقہ کو بہت فضائل ہیں، ان کی بڑے فضائل ہیں. ایک یہ وہ خود فرماتی ہیں کہ میں وہ ہوں کہ میں لحاف میں ہوتی تھی اور حضور پہ وحی اترتی تھی. پھر آپ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر اقدس میرے سینے پہ تھا اور آپ نے وصال فرمایا. آپ فرماتی ہیں سب سے آخر میں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دہن مبارک میں جو چیز گئی وہ میرا لعاب ہے کہ میں نے ان کے لیے مسواک چبا کے اور اپنی مسواک پھر ان کے منہ میں دی، اور آپ نے آخری یہ عمل فرمایا تھا. اور آپ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے پیار سے حمیرہ کہتے تھے. ہاں بالکل. تو بی بی عائشہ صدیقہ کا جو کم عمری میں نکاح ہوا اس کا اس امت کو بڑا فیض پہنچا ہے. بالکل. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری جلوت میری خلوت لوگوں میں بیان کرو. اور بی بی عائشہ صدیقہ نے آپ سے جو آپ کی حجرے کے اندر زندگی مبارک تھی، جو آپ کا ازواج کے ساتھ، جو آپ کی بیٹیوں کے ساتھ، وہ سارا بی بی عائشہ کے ذریعے اس امت کو پہنچا. اور بہت ساری رازوں کی آمین رہی ہے، ماشاءاللہ امین رہی ہیں. اور بی بی عائشہ صدیقہ دیکھیں، چونکہ میرا تعلق بھی منہاج قرآن بھی ملی سر میں 35 سال سے اس ذمہ داری پہ کام کروں. اس وقت میں خیبر پختونخوا کی ناظمہ بھی ہوں، اور میرا اور ناز پروین کا بہت پیارا بہت محبت کا ساتھ ہے، اور اسی ساتھ میں ہمیں جوڑا ہوا ہے. میرے خیال میں اس وقت امت کی بیٹیوں کو، ماؤں کو بی بی عائشہ صدیقہ کی سیرت کے بارے میں ضرور اویئر کرنا چاہیے. اور آپ کے چینل کے تھرو اتنے خوبصورت پروگرام میں ہم اس ہستی کا ذکر کر رہے ہیں جس کو حضور بہت پیار فرمایا کرتے تھے، لاڈلی زوجہ تھی. اور پھر کتنی خوبصورت بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجر اقدس میں گرمی تھی اور آپ اپنا نالین پاک سی رہے تھے، تو بی بی عائشہ صدیقہ نے آپ کے چہرے مبارک کو دیکھا تو اس کے اوپر پسینے کے قطرے تھے آپ کی پیشانی اقدس پہ. بی بی عائشہ صدیقہ نے دیکھا تو انہوں نے ابو بکر حضلی کا ایک شعر پڑھا کہ آپ کے ماتھے پہ جو چمکتا پسینہ ہے وہ اس میں سورج کا نور ڈوبتا ہے اور سورج کا نور ابھرتا ہے. اور انہوں نے اتنی پیاری تعریف کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نالین رکھ دیا، سیتے سیتے نالین رکھا اور کہا عائشہ آپ کی حمیرہ آپ کی اس بات نے میرے دل کو خوش کیا، آپ دوبارہ پڑھیے. تو بی بی عائشہ صدیقہ نے دوبارہ وہ آپ کی نعت کا شعر پڑھا اور فرمایا یہ ابو بکر حضلی کا شعر ہے. تو آپ نے فرمایا دوبارہ پڑھو. انہوں نے یہ شعر جب دوبارہ پڑھا تو حضور آگے بڑھے، آپ نے ان کا دونوں ہاتھوں میں چہرہ تھاما اور ان کے ماتھے پہ بوسہ دیا، اور آپ نے فرمایا کہ عائشہ تمہاری اس بات نے میرے دل خوش کر دیا. تو بی بی عائشہ کے ساتھ ان کا ایسا پیار تھا. پھر احادیث 2000 سے زیادہ احادیث آپ سے مروی ہیں. بڑے بڑے جید صحابہ آپ کے در پہ کھڑے ہوتے تھے اور آپ سے مسائل پوچھتے، حدیث پاک پوچھا کرتے تھے، اور آپ بہت زیادہ عبادت گزار. اور مزے کی بات یہ کہ آپ کی بی بی عائشہ کی آدھی زندگی صدیق اکبر کے گھر میں گزری، آدھی زندگی حبیبی دو جہاں کائنات پہ وہ راج کرنے والے ان کے گھر پہ گزری. اور بل غټه خبره دا چې موږ وایو کنه یارې غار د یارې غار لور وا او بیا هغه ستاسو زوجه و یا زبینه زوجه و. ماشاءاللہ ایسا ہی ہے. بہت یعنی ایک بہت بڑا حدیث کا حصہ ہمارے پاس بی بی عائشہ صدیقہ کے، اور یہ ان کی پھر وہ اصحاب کی اصحابیات کی تربیت بھی کرتی تھی. بالکل ان کو مسائل بتایا کرتی تھی، اور ان کے بارے میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابیت کے بارے میں جو بتایا کرتے تھے بی بی عائشہ صدیقہ آگے پھر وہ اصحاب کرام اور صحابیات کو بتایا کرتی تھی. تو اس امت پہ بہت بڑا احسان ہے اور ساری زندگی احسان مند رہنا چاہیے. ایک چیز میں یہاں پہ آپ کی توسل سے بتاؤں گی کہ ادب سب سے بڑی چیز جو ہے نا ہمیں حضور نے ادب سکھایا. ہمارا دین ادب کے اوپر قائم ہے. آج کل بڑے دھڑلے سے ایک چیز کا رواج چل پڑا ہے کہ لوگ کہتے ہیں اماں عائشہ امی عائشہ. نہیں، خود بی بی عائشہ اس چیز پہ صدیقہ اس چیز پہ پریشان ہو جاتی تھی. آپ حرمت میں ہماری ماں ہیں. ہم جب بھی ان کا نام لیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہہ کے پکارے، امی جان کہہ کے، یہ ذرا ادب سے. تو آپ کی پروگرام کے توسل سے یہ بھی ایک بات میں آپ یہاں
اپنی ماؤں بہنوں کو کہ بڑے ادب کرنا چاہیے. بے شک، یہ وہ بے ہستی ہیں کہ جو جنتوں کی سردار ہے، جنتوں میں ہماری جو ہے تو کفالت کریں گی. بہت بہت شکریہ. اس بات کو مزید آگے لے کے جائیں گے. بیا مونږ راځو چې آیا د روژې کم احکامات دي هغه څنګه دي، او مونږ به ناز پروین نه تپوس کوو چې سفرنامه راته لږه غوندې داسې یو څو کیسې راته پکې بیان کړي چې دغه سفر ګوره لایو د پېښور نه جي. ما سره یو وړه غوندې کې ډول ناسته ده، د دې نوم عایشه دی، او دا چې اوس په څوک نعت وړاندې کوي حنا ندیم دا د هغې لور ده. نو میں راځه فین ہے نا، نو میں راځه کېنه، بچوں کا بھی تو حق بنتا ہے نا. اچھا جی، مونږه سره چې کوم ملګري دي هغه د پانډا صحت او صفائی ساتھ ساتھ، او پانډا نه پس بیا مونږ سره دی جی همدرد مسالې. همدرد مسالې وایي چې ټرسٹ آف جنریشن، یعنی یو اعتماد او وی د کور جیسا، د کور په شانتې ذایقه، ګر جیسا ذایقه. ټیک شو. بیا چې دی نو دا وایي چې دا بالکل نیچرل دي، 100% اتھینټک دي. دی کې چې دی نو داسې هغه مصنوعي فلیور یا کلر چې دی هغه دی کې نه دی استعمال شوی. دا بالکل جینون مسالې دي، اوریجنل چې کوم هغه زمونږ نیا گانو بروڑی مسالې به روڑی کور کې به جوړولې، دا بالکل اوریجنل مسالې دي. همدرد مساله جات مونږ سره دی. اینڈ بیا مونږ سره دی دی درستخان بناسپتی. درستخان بناسپتی د یو داسې د کلونو داسې یو داسې غوړي او داسې تیل را روان دي چې تاسو د هر کور زینت دی او هر کور یې ډېر زیات خوښوي. په دې کې پخلی د دې خوشبو ډېره زیاته مزداره ده. غټه خبره دا ده چې دا زمونږ د انساني د بوډي د جسم مطابق جوړ شوي دي، ځکه چې دا ویټامین ا او د ډي نه بھرپوره دي. درستخان بناسپتی. او اوس موږ سره ټایم شوی دی د نعت، او نعت چې دی دا سپانسر دی د خیبر ریزیډنشیا، a project of مزدور بلڈرز اینڈ ڈیولپرز پرائیویٹ لمیٹڈ، اور نعت پر وړاندې کوي حنا ندیم. جی بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سروری زیبا دیمانو سر میں تے قربان دے، سروری زیبا دیمانو سر میں تے قربان دے. واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے، واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے. سروری زیبا دے، سروری زیبا دے مانو سر میں تے قربان دے. واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے، واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے. یاد پاخل کے عظیم نشتہ دے جہان تدا، یاد پاخل کے عظیم نشتہ دے مثال تدا. زلف تار پتر لرے ڈیرو چت جمال تدا، زلف تار پتر لرے ڈیرو چت جمال تدا. پٹ پاؤ یا ذرا، پٹ پاؤ یا ذرا پردو حسن دا جانان دے. واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے، واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے. مور بی بی پستن پسے یوش پگر زیدلا، مور بی بی پستن پسے یوش پگر زیدلا. پاک رسول مسکیشولو ستنو سلیدلا، پاک رسول مشکیشولو ستنو سلیدلا. پراکشا یورڑا شوا، پراکشا یورڑا شوا بی بی ویلو دا اسمان دے. واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے، واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے. او
خزوچے یوسف لے دے گتکڑے کلاما خزوچے یوسف لے دو گتکڑے کلاما دا کلا لے دلے وے سرور عالما زرون باپڑے کڑیو دا محبوب میں دمرا شان دے واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے سرور زیبا دے سرور زیبا دے مالو جان دے قربان دے واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے واہ واہ سمرا خیستہ نبی سلطان دے. جزاک اللہ هنا فاطمه راځي تاسو راشه دلته او تاسو د پاره موږ سره ډالې دیجی هغه موږ تاسو له درکو. اول خو بچ دینو د سید عادل ہومیوپیتھک اسپتال د سائڈ نا کلام پاک ته بیا چې د موږ سره نیٹ زونگ والا نیٹ زونگ چې د نیٹ زونگ بس بچے ادھر کھڑی ہو جاؤ. یہ پہلے تو آپ کلام پاک پکڑے جی. تھینک یو سو مچ سید عادل ہومیوپیتھک اسپتال. اور یہ نیکسٹ زون والا جو ہے یہ آپ کے ساتھ جائے گا. ٹھیک ہے جی, یہ آپ کا ہوگا, یہ آپ کے کام آئے گا. ٹھیک ہے نا. یہ دیکھو اس میں کیا کیا ہے, یہ پاؤڈر, یہ شیمپو, یہ لوشن, یہ آئل اور یہ آپ کے جو ہے باقی چیزیں. ٹھیک ہے نا. یہ لے لو, آپ کا ہو گیا. اور وسرے جی دی نیلسن پینٹس یہ آپ کے ساتھ جائے گا. تھینک یو سو ویری مچ, بہت بہت شکریہ جی. چلیے جی, تھینک یو جی, تھینک یو. اچھا جی ګران لیدونکو مونږه ناتوم واورېدو او مونږ چې دی نو اوس راځئ چې د ناز پروین صاحبې نه تپوس وکړم چې دغه سفرنامه چې کله دی کړې وه د دغه سفرنامې دوران کې به ډیفینیټلی څه داسې ښایسته ښایسته واقعات هم د دې مخې ته تللې راغلي چې به بالکل دې کتاب کې به هم درج وي, خو زه یم چې اپنې زبانې مونږ ته واوري نه به زیات خوند وکړي. جی دلچسپ واقعات تو بہت ہیں, لیکن سب سے بڑی بات یہ کہ یہ جو ہمارا چائنا کا ٹور تھا ایمبیسی نے ارینج کیا تھا, اور اس میں کراچی, لاہور, اسلام آباد اور پشاور کے تھنک ٹینک اور جرنلسٹ تھے. اچھا. اور مزے کی بات یہ کہ کے پی سے واحد میں اور فرزانہ علی آج ٹی وی کی جو بیورو چیف ہیں ہم دو تھے, اور باقی سب مرد تھے. اور وہ اتنے حیران تھے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف 2 خواتین نہیں, بس کہہ رہے تھے کہ کے پی کی خواتین تو بڑی بیکورڈ سی ہیں اور وہ ہے, تو یہ کیسے مطلب اپنے پورے کے پی کو ریپرزینٹ کر رہی ہے نا. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اور سفر میں بہت دلچسپ واقعات پیش آئے, کیونکہ ہم لوگ 10-12 لوگ تھے اور 3-4 دن کے اندر اتنی اچھی دوستی سب میں ڈیولپ ہو گئی کہ ہر وقت کہے اور ہنسی مذاق. اور جب ہم واپس آتے تھے رات کو 12 بجے تھکے ہوتے تھے, اور پھر بھی ہم لیڈیز ایک کمرے میں اکٹھی ہو جاتی تھی اور 2-2 بجے تک گپ شپ لگی رہتی تھی. تو وہ سفر ہمارا بڑا یادگار رہا. اور واقعات جو ہے, ایک واقعہ بڑا دلچسپ جو میں نے ایمبیسی میں بھی سنایا اور بعد میں ہونے والی بہت سی کانفرنسز میں بھی سنایا, وہ یہ تھا کہ چائنا کے بارے میں دیکھیں ایک مس کنسیپشن ہے میڈیا پہ ہے کہ وہاں پر جو مسلمان ہیں تو ان کو داڑھی نہیں رکھے دینی جاتی, خواتین کو حجاب نہیں لینے کی اجازت. لیکن ہم تو وہاں پر مسلمان صوبوں میں گئے تھے, کاشگر میں گئے, ارمچی میں گئے, وہاں پر ہم نے دیکھا کہ خواتین حجاب میں پھر رہی ہیں پاکستانی اسٹائل, یعنی جس کا دل چاہ رہا تھا وہ حجاب کر رہے, جس کا دل نہیں چاہ رہا وہ نہ کرے. کچھ مردوں کی داڑھی تھی, کچھ کی نہیں تھی. اور جو وہاں کے اسلامک سینٹر کے امام صاحب تھے, انہوں نے کتنا دلچسپ واقعہ ہمیں سنایا نا. ان کی ماشاءاللہ کافی بڑی داڑھی تھی, اونچے لمبے بہت خوبصورت منگول لگتے تھے. اچھا. تو انہوں نے کہا کہ کچھ دن پہلے یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے ایک وفد آیا تھا ہیومن رائٹس کا, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں ان کے ایک صحافی نے کہا کہ امام صاحب آپ کی جو داڑھی ہے کیا میں ایسے کھینچ سکتا ہوں. تو یعنی اس کو شک تھا کہ صرف وفد کو دکھانے کے لیے گلو سے داڑھی لگا دی. تو امام صاحب کہتے ہیں وہ بڑے انٹرسٹنگ شخصیت تھی, انہوں نے اتنا ہنس کے یہ واقعہ میں سنایا. انہوں نے کہا, میں نے اسے کہا کہ بسم اللہ آ جاؤ. تو کہتے ہیں کہ اس صحافی نے میری داڑھی پکڑی اور اتنی زور سے کھینچی, اور پھر کہتے ہیں او مائی گاڈ اٹس ریئل, یہ فیک نہیں ہے. اور پھر وہ خود بھی ہنستے جا رہے تھے. تو لیکن یہ تھا کہ یہ ہمارے جو ویسٹرن میڈیا ہے اس کی مینٹیلٹی کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ان کو ایک بیانیہ ہے تو وہ اسی کو آگے پھیلائیں, چاہے وہ سچ ہے کہ نہیں ہے. لیکن ابھی سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, بالکل خاص کر ابھی جو رمضان چل رہا ہے, رمضان میں اگر آپ دیکھیں تو چین کے جو مسلمان صوبے ہیں
وہاں کی جو ویڈیوز آ رہی ہیں وہاں پر تراویح کا, وہاں پر افطار کا پورا انتظام اچھا, رمضان بازار لگائے جا رہے ہیں ماشاءاللہ اور ماشاءاللہ. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے سپانسرڈ ہوتے ہیں. یہ اسی پہ بات کریں کہ حکومت کی طرف سے لوگوں کو کتنے فائدے ہوتے ہیں, یہاں پہ کیا سین ہوتے ہیں جی. دما باخلو زر تزر او بیا واپس رازو. اچھا جی, اول دا سے چل کو چې زموږ ملمانه دي, موږ اول خپل ملمنو ډیره زیاته شکریا ادا کوو چې ملمانه موږ سری وو. اول بدیله موږ خسته خسته گفٹ ہیں, پر چونکہ ناس ٹائم اتنا شارٹ ہوتا ہے نا کہ بہت ساری باتیں ہماری رہ جاتی ہے کہ میں نے کہا یہ کروں گی, یہ پوچھوں گی, لیکن چلے کوئی نہیں, نیکسٹ ٹائم پھر ہم آپ کو بلائیں گے. کرشی جامی شی کی طرف سے آپ کو یہ گفٹ ہیمپر اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے تو ہم آپ کو یہ طفل بیبی ڈائپرز یہ آپ کو ہم دے دیں گے. اور ہم جو ہے تو روبینہ صاحبہ کو جو ہے روح افزا اور اسلام آباد چاہیے آپ کو دیں گے, یہ آپ کے ساتھ جائے گا. بہت بہت شکریہ آپ کے آمد کا, بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ آئی. گران لیدون کو یہ بلا بڑا معشوم دل سے راغل دا او زمونگا دا مفتی صاحب خورزہ راش جی, اس کو میں ایک چھوٹا سا گفٹ دے دوں. اب ایسے یہ جائے گی بری بات ہے. آ جاؤ, یہ فلک مسالہ جات کی طرف سے کچھ نیا کرتے ہیں. نداستاشو ٹھیک شو. آپ کا نام کیا ہے؟ مروہ. مروہ ہمارا شو کیسے لگا؟ بہت اچھا. چلو ٹھیک شو جی. اس ماسر دما والا کا نا راشا. آپ کا بہت بہت شکریہ ناز پروین صاحبہ, روبینہ صاحبہ, آپ کا بہت بہت شکریہ. گران لیدون کو دما والے لبیک یا رمضان گورے جی, لبیک یا رمضان د پیښور نه لایو جی. او زه راځي چې په خپل مرستیالو باندې راشم, ولې دا هم زموږ ډېر قیمتي ملګري دي. ما سره دی جی د ټولو ناول مزدور بلډرز اینڈ ډیولپرز. او مزدور بلډرز چې دی هر ځل راوړي د ستاسو لپاره بهترین پروجیکټس, او د دې چې تاسو وګورئ نو تقریبا د 20 کالو یو غټ ایکسپیرینس دی. او په دې کې د وخت کې موجوده حال دور کې دی تاسو لا سلور پروجیکټ چې دی هغه انټروډیوس کړي دي په مارکیټ کې, چې په مختلف نمونه باندې دي. یو چې دی نو خیبر ریزیډنشیا چې کوم زموږ نات سپانسر کوي, خیبر ریزیډنشیا نه پس بیا دی ناردن سٹی بائی پاس, او د ناردن سٹی بائی پاس نه دی بیا د سٹی مال پشاور, او بیا چې دی نو نیو سٹی نوشہرہ. دا دا مزدور بلڈرز اینڈ ڈیولپرز پروجیکٹس تھی چې کوم زیر تعمیر دی لگیا دی, جوڑی کی لگیا دی. دی تاسو وزٹ کوي شه, د دی هډ آفس ته هم تاسو تلی شه. غنی دی په ټلیفون نمبر باندې تاسو دی سره رابطه کولی شئ. د دی یو ان نمبر دی 0336 111106. دا د دې چې دی نو ایڈریس دی, فون نمبر دی, غنی ایڈریس دی دلته پر رنګ روډ باندې نوې کلی دی, الته تاسو لاړ شئ. دی هیډ آفس دی, هغه تاسو وزٹ کې مزدور بلډرز والا. اچھا جی, بیا مونږ راځو جی چې سو غواړي چې کشمیر بناسپتی خپلو کورونو کې هغه وی کنه په جمع خوراکونو کې, او هغه مل جل کے بیٹھ کے کھانا کھانے کا مزے کچھ اور ہے. او کشمیر بناسپتی څنګه تاسو پته 62 ایئرز یو تاریخ ته, او په دغه 62 ایئرز کې دی وی چې د کشمیر بناسپتی چې دی دا پریمیم ګولډ دی, او دی نه صرف خوراک له یو ټیسټ ورکوي, یو نوې هغه ذایقه ورکوي, بلکې ستاسو رشتے مضبوطه او پایدار او مضبوطه ساتي. ځکه وی چې مل جل کے کھانے میں برکت ہے او رشتے جوړي. او بل غټه خبره تاسو د صحت خیال هم ساتلې دی. وټامین اے डी एंड ई ना भरपूर दी कश्मीर बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल. ब्या दी मुसरा गाबा नेशनल होम अप्लायंसेस हुई बनाए एक मुकम्मल घर नो यकीनन चकूर जुड़ी के चक्कर पके अर्स बिल्कुल कंप्लीट हुई. بیا موږ سره دی جی د گابا نیشنل لپس دی, بیا موږ سره دی کرشی جامی شیری. کرشی جامی شیری ګران لیدونکو دا واحد یو داسې مشروب دی چې دا سندل او د ګلاب د ارک نه تیار کړی شوی دی, 100% اوریجنل ارکیات نه تیار کړی شوی دی. کې یو ګوټم چې دی د اوبو نشته, او دا چې دی نو په دوه رنګونو کې اویلیبل دی مارکیټ کې, یو الایچي فلیور دی او یو چې دی نو د دې چې خپل کرشی جامی شیری خپل دی. بل دې کې غټه خبره ده چې دا د هر عمر د طبقه د خلکو خوخي هغه وی ډرینک دی, او واقعي چې په درستخان میداني بیا خو مزه نه وي. اچھا جی, بیا موږ سره دی سکون یو داسې آئل دی یا سیرم دی چې کله دا تاسو اینی پارٹ آف باډي کې پین وي, جوړونو کې درد وي, تکلیف وي, او دا سکون آئل یا دا سیرم تاسو په دې باندې ولګوئ د لږ ساعت دپاره, بیا دا مساج کې لږ ساعت له بیا دا پرېږدئ, نو یقین وکړئ ستاسو د عمرونو درد چې دی هغه ختموي. ځکه خو دې دا دعوه کوي چې وی چینج لایفز. ښه دا سکون دی موږ سره. ہاں بیا موږ سره راځي ټرسټډ فوډ مساله جات. ټرسټډ فوډ مساله جات یو وسیع رینج آف مسالاز دي
چې هر مساله تاسو ته په دې کې اویلیبل ده. تاسو د مسالو نه علاوه چې کوم خلک کسان سویټ ډشز جوړول غواړي او سویټ پخوي نو هر یو سویټ چې کوم پروڈکٹ ہے هغه هم په ٹرسٹڈ فوڈ مسالوں کے موجود دے. وہی رشتہ بھروسے کا اور یہی ہے دلوں میں اترنے کا راز ٹرسٹڈ فوڈ مسالہ جات. بیا موږ سره دی جی نیلسن پینټس. نیلسن پینټس وایي چې د ټوکن په رنګونو پسې مه ګرځئ، اوریجنل معیاري رنګ راوړئ ځکه چې نیلسن پینټس چې هر قسمه ویدر وي نو د ستاسو کور د ستاسو د کور رنګونه ښایسته او برقراره ساتي او بالکل همغه شانتې نوې په نوې ساتي ځکه خو دوی وایي چې رنګ زندگی کا. نیلسن پینټس رنګ زندگی کا. اچھا جی رمضان کې څنګه ما وی چې چای د هر چا خوښوي او زما هم ډېره زیاته خوښوي نو اسلام آباد چای چې تاسو راوړئ مضبوط رنگ او کنه مزیدار ذائقہ اسلام آباد چای او وی چاہت سے بھرپور. اچھا جی بیا موږ سره دی جی نیٹ رغا څه شو. اچھا جی بیا موږ سره دی روح حفظه. روح حفظه موږ سره دی. روح حفظه چې دی دا د 110 سالو تاریخ ته ګرانو کتونکو 110 سال په خولې باندې یادېږي او وایي چې پوره دنیا کې دا یو مشهور مشروب دی چې دا هر څوک سکي او هر قسم دی کې تاسو سویټ ډش جوړوئ څه هم جوړوئ تاسو ته په روح حفظه کې چې دی هغه یو مختلف یو ښایسته فلیورز راځي. بل چې دی روح حفظه یو بل کلر هم انټروډوس کړی دی چې هغه دا هم روح حفظه خو په ګرین کلر کې راځي. روح حفظه سره سره بیا تاسو ته زه وایم ګرانو لیدونکو موږ سره دی پانډا. پانډا چې دی نو صحت او حفاظت ساتھ ساتھ بیا د بینک آف خیبر یوز کولو والا دپاره یو غټه خبره ده د 3 کارډونه انټروډوس کړي دي او په 3 کارډونو باندې ګرانو کتونکو تاسو ته تقریبا 10% ډسکاونټ دی، په یو باندې 25% ډسکاونټ دی، په یو باندې 50% ډسکاونټ دی او دا صرف او صرف چې کوم انټرنیشنل یعنی غټ غټ چې کوم برانډ دی چې کوم تاسو غټ هوټلو ته لاړ شئ یا غټ غټ شاپینګ مالز ته لاړ شئ په کې تاسو چې څه شاپینګ کوئ د اختر تر 3 ورځو پورې تاسو دې ښه په اسانۍ باندې په دې کې شاپینګ کوئ شئ. بیا موږ سره دی جی سټار مکسر. سټار مکسر چې د ټولو نه غټ فایده دی کې دا چې دا د ویټامین سی نه بھرپور دی. ویټامین سی دی کې تاسو ته ښه مقدار کې ملاویږي او په دې روزو کې اسې هم د ویټامین سی ډېر زیات ضرورت پیښیږي نو سټار مکسر په مختلف فلیورز کې تاسو ته په مارکیټ کې ملاویږي او تاسو راوړی شئ. بیا موږ سره 6B فوډ انډسټریل دی موږ سره 6B چې دی یو داسې سویټ دی په دې کې کینډیز دی په دې کې چې دی نو هغه مونږ چې وایو کین کې مونږ ته جوس راکړئ یا کولډ ډرنک راکړئ نو کین جوسز هم دې کې ملاویږي نو دا شو 6B اینډ دا زموږ ټول هغه پروډکټس دي چې موږ سره نن په دې شو کې موږ سره موجود دي. لبیک یا رمضان کو زه ګورم چې اوس نوشیروان څه تیار کړل او څه پاتې نوشیروان خانه څه تیار دی او څه پاتې دي تقریبا 8 تیار دي خالي ډیش آوټ کوو بس خټي شاوټ کولو مرحله پاتې ده نور رسته تیار دي. پکوړې پخې شوې پکوړې پخې شوې او شربتونه دې کم تیار کړل؟ شربتونه دي یو کرشي جامې شیري دي او یو مکسر د چې جوس جام جوړ کړی یو سټار مکسر تیار شو یو کرشي جامې شیري تیار شو. واه واه ما ته پکوړې هم ښکاري ولې چې دا وادي کشمیر بناسپتی کې تیار کړی شوي دي کشمیر پریمیر ګولډ اینڈ وادي بناسپتی کې اوس تاسو والے یو وړه غونډه کې داسې چینانې غونډه کې دما او بیا زه راځم ځکه چې بنیک زون د ماشومانو دپاره دی او د ماشومانو د بیبي سکن دپاره تاسو سلیکټ کوئ شئ نیکس زون. نیکس زون کې چې دی نو دا پوره یو کټ د ماشومانو راځي بیبي کټ راځي او په دې کې چې دی د ماشومانو بیبي سکن سافټ او نرم ملایم مزید ښه ساتلو دپاره تاسو نیکس زون پروډکټ استعمالولی شئ نو دې سره چې دی د ماشوم هغه پر نشرما هم ګروت به هم ښایسته کېږي او ماشومان به هم هیلدي هیپي خوشحاله وي نو دا موږ سره نیکس زون دی. او ورسره اوس ګورو چې آیا زموږ شیف نوشیروان څه پخ کړي دي درسترخوان خو ګورئ تاسو ته دا ښکاري بیف بنو پلاو دی پکې او نور څه دي نوشیروانه جی بیف بنو پلاو دی ورسره چکن دی دم چکن دی دم چکن او ورسره شړشم ساګ دی شړشم ساګ دی ورسره پکوړې دي ورسره بینگن دہی دی بینگن دہی او ورسره چکن دی نو یو سیزلینګ چکن دی دا ډېر ایزي شان دی کریمي چکن دی لږ شان د چست نه جوړیږي ډېر آسان دی دا هم ورسره ښه دی او سره په چکن آلو کباب دی چکن آلو کباب او ورسره جی بیف اچاري. واہ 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 ظالمه نوشیروانه د مستو کې چې تاسو د باتنګن اچولې دي دا هم سره کړي دي جی دا هم سره کړي دي نو دا لږ ریسیپي ووایه لکه اټس رایتا او هغه ټایپ دی که نه او جی ټول موږ تاسو هغه واله ماسته به والی که نه هغې کې به تاسو دا چلو کړئ چې یو ټي سپون به هغه واچوئ تور مرچ او یو ټي سپون چې کوم دی ټکېدلي اوږه هغه پکې واچوئ هغه پکې مکس کړئ او مالګه خپل ټیسټ سره لږ شان سور مرچکي هغه مکس کړئ او دا چې کوم به هغه پاتېګن فرای کوي پاتېګن به تاسو د پاسه به تاسو لږ شان هغه سرکه یا نیمبو هغه به واچوئ هغه به فرای کړئ د پاسه به سپرینکل کړئ او لږ شان د
مستو تڑکا بہت ہو او گیا. زبردست اوس به مې کوس کې راشه تاسو لمغه گاوا نېشنل هوم اپلایسز د سایډ نه به یو ګفت درکو اینڈ ټرسټډ فود مساله جات د سایډ نه به سالن مساله مونږ تاسو له درکو ځکه چې د دې کار تاسو سره ډیر زیات نو شروان بي کچن سره ریلیټډ دي نو دا تاسو سره به مونږ دا دوانه شینا گاوا نېشنل او وسره ټرسټډ فود مسالې دا بس تاسو شي. تھینک یو سو مچ نو شروان بھائی. ګران لیدونکو څنګه چې تاسو پته ده چې زموږ یوازې برخې راغلي دي ورځو باندې بیل بیل به راځو خو سبا ورځ د اتوار چې دا به زموږ د ټولو په شریکه باندې وي یعنې هر اتوار به مونږ انشاءالله دغه شان یو ځای راځو. خو اوس راځئ چې لاړ شو چې وګورو د خود مختار ساوي په درستخان میسج باندې مونږ تاسو څه ښایو او په دغه درستخان میسج باندې څه کیږي دا وګورئ او انشاءالله چې ژوند و خیري سبا به بیا د جمشید صاحب او د ذکي صاحب په موجودګۍ کې بیا ستاسو په وړاندې راځم. نو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. لبیک یا رمضان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نامه څه درونه؟ عثمان علي. عثمان د کوم ځای؟ شرپوت انګي. او څه کور کې څه کار ما اورېدلی دي وایي څوک بیمار دی؟ والد صاحب مې بیمار دی. او تا خپل حفظ پرېښودلی د هغې دپاره کار کوي؟ کتابونه مې پرې. کتابونه دې پرېښي دي. نو شوق خو د اوس هم شته که نه؟ شوق مې شته جي شکر. نو بس دا ګوره خود مختار صاحب تاسو یاد کړی څه به وایې دې باره کې؟ بس د دوی موږ ډېره شکریا ادا کوو او الله یې زموږ والد صاحب ته صحت ورکړي او مختار صاحب دې الله قبر منور کړي. نو بس دا ویلو خو نور څه الفاظ نشته بس تاسو هم شکریا ادا کوو. دا ولې دا به تاسو سریزي جي. اچھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی علیہ السلام فرمائی خیر الناس من ينفع الناس. ترجمه سے دا رنګ دا چې په تاسو کې غوره انسان بهتر انسان هغه دی چې خلکو له نفع ورکوي. نو باید چې مونږ د ټولنې را د خلکو لره نفع بخشو. خود مختار ساوي تاسو نه دا غوښتنه کوي چې تاسو خپل خیرات زکات او صدقات تاسو خود مختار ساوي ته ورکې مرسته وسره وکړئ چې د هغې په نتیجه کې به دوی کونډو سره یتیمانانو سره مرسته کوي. دا یاد لرئ چې دا روزې مبارکه میاشت په دې کې ثوابونه هم ډېر زیات ملاویږي او الله سبحانه وتعالی او د نبی علیہ السلام تعلیمات هم دا دي چې په دې کې تاسو بڑھ چڑھ کر حصہ والے. نبی علیہ السلام هم فرمایلی دي او قرآن هم دا وی وسارعوا الی مغفرة. تاسو منډه وهئ په دې کې تکل وکړئ د مغفرت لپاره او بل ځای کې الله سبحانه وتعالی وی وتعاونوا علی البر والتقوى. د خیر د ښېګړې په کارونو کې تاسو د یو بل سره مرسته وکړئ. نو موږ تاسو نه دا غوښتنه کوو چې تاسو خود مختار ساوي سره مرسته وکړئ او تاسو له الله سبحانه وتعالی د دې اجر درکړي او الله دې وکړي چې تاسو کم خیرات صدقات خود مختار ساوي ته ورکړئ تاسو له الله د هغې ډبل او ټریپل بدله درکړي. الله دې وکړي چې زموږ دا اداره د خیر ذریعه وګرځي. د چا چې وسته رزق نوي دسترخوان لراشي تاسو ته سترګې په لار ناست وي خود مختار ساوي یتیمو جنو له کورونه کړي آباد ساوي. دا د کمال د خود مختار ساوي دا د کمال د خود مختار ساوي. دا هر زپنی حوصله دا هم قرار ساوي. فکر وی پکارا شم د هر زپلی زکه نو ورکړو د بای خود مختار ساوي د مور خور د زړه ټکور